نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد لقد خلقنا الإنسان في كبد إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما زمارون ټول په جمع درود شریف اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد ما تاسو ته د قسم متعلق بیان شروع کړو په عربی کې قسم یمین ته وایي او په قسم الله قرآن کې وایي چې لا اقسم بهذا البلد او قسم هم د عربی لفظ ده یمین وتم وی او قسم ورته وی خو قسم په مختلفو الفاظو باندې ذکر کیږي خو تاسو ته د قسم اقسام خودلیو دا درې مجمع الله کوم او تاسو له ژوند را نصیب کو نو ما تاسو ته تیر شوی جمعۃ المبارک په ورځ ویلو چې آینده جمعه کا خیر او زندگی او ژوند د قسم متعلق والا شخص سزا به ذکر کو نو پدې کې دنیاوی سزا الله رب العزت دې انسان ته ورکړي خدا د ژوند د عملیات سره تعلق ساتي او اخروی سزا د انسان تعین ده چې دې په ناجایز قسم مخري مونږ او تاسو په معاشره کې تاسو تماده وې چې په معاشره کې مونږ او تاسو داسې افراد ډېر غتلې دي قسم خور سړی الله رب العزت داسې بیمار کې چې د هغه مرض لا علاج مرضی دعوت الله رب العزت په دنیا کې یو قسم سزا ورکړي الله رب العزت په موږ او تاسو په سر ډانګ نه رااله چې ډانګ را پسې را واخلي الله رب العزت دا انسان په یو داسې مرض مبتلا کی
چې دی به وایي چې یا الله مال شفا را نصیب کړو، دی ډېر په استغفار او په توبو وي. خو الله رب العزت معاف کون کے ذات تے. دا یو ورکوټه غونډه کې واقعه ده ته ویم. یو کتاب مې ګټو یو 3 ورځې وړاندې یو واقعه مخې ته راله. د الله رب العزت د غفور الرحیم ذات پورې خبره کوم تاسو ته. یو باچاو عادل باچاو هغه یو خوب ولیدو چې یو په دې پلان کې ادیره کې یو کفنکش هم دی او زناکار هم دی، د مردگانو سره زنا کوي. یو خو د ژوندو سره وي، یو د مړو سره. او دا خپل مشر جوړ کا. نو دا بادشاہ د خوب لا پریشان شو، ډېر زیات پریشان شو چې دا مې څه خوب لیدو. خو دې خوب له څه ویلي ور نه کړه. دوباره بیا دا خوب ویني. دوباره بیا دا خوب ویني په 2 شپه باندې چې د پلان کې ادیره کې یو زناکار دی او کپن کشب دی او دی مشیر جوړ کا. نو دا بادشاہ ډېر سخت پریشان شو. دې دوران کې د خپل وزیران ټول طلب کړل چې نن 2 شپه زه دا خوب وینم او زما وزیر به زناکار، مشر به زناکار سره څنګه جوړیږي. خو وزراو ورته وویل چې دا خوب اسیا لعب خوب دی باچا. دریم پاره به دا خوب دی ویني. په دریم شپه دی دا خوب به ویني. باچا پوه شو چې د خوب کې څه حقیقت شته. نو خپل پوجین ولېږل او دا کفنکش ګوري چې په یو سوراخ کې پټ دی. دباو شو راوینه ویریږه ما چې د باچا دربار ته راوستو. باچا ورته وی مشیر نه جوړو ما خوب کې مې لیدلی. مشیر جوړ کو. خو باچا ډېر سخت پریشان دی چې دا څه مهاجره ده. څلورمه شپه چې باچا خوب ولیدو نو باچا ورته څه وایي ویو دا قسم خور دی، قسم خور دی او یو دی کفنکش دی
او یو دې د مردگانو سره زنا کوي نو دې ما دا مشر تا سره په دې ولګو چې دې به په خپل عیش او عشرت په دنیا کې زندگی تیره کړي نو دې ته به د توبې توفیق میلاو نشي نو دې ته به د توبې توفیق میلاو نشي که چېرې بیا هم د زمانه توبه وبیسته نو زه غفور رحیم ذات یم نو زه یې معاف کوم نو دې به ما له بیا راشي نو د دې سره به زه دا احتساب وکم نو باچا الله رب العزت په دې مهاجره پوی کړ نو عزتمندو دا وخت تیریږي په موږ او تاسو په بچاهانو په وزیرانو په غریبانو په ملنګانو په علماو په هر چا دا وخت تیریږي او دا وخت روان دی نو د قسم خور سړي په دنیا کې عذاب دا ده چې دا به زیړمخی او ورځ په قیامت په د دې په دې تندي به لیکلي چې دا قسم خور دی او علما ذکر کوي چې کم سړی ډېر قسمونه خوري نو د دې سره لین دین معاشره کې مه کوئ د قسم خور سړي سره په معاشره کې لین دین نه کوي قسم خور سړی په خپل خبره مطمئن او کامل نه ورځ په قیامت به د قسم خور سړي په تندي باندې لیکل شوي چې دا په دنیا کې هغه قسم خور دی قسمونه به خوړل په دې مخ به غوښه نه یو بد صورت کې به دا انسان وي دا بدن به پتلای نو موږ او تاسو نو کچری داسې معامله شوي یو خپل حقایق دي یو خدا حقایق دي چې زما سره په یو خبره باندې گواهان نشتا نو دې وخت کې او زه په خپل کار کې صادق یم او د دروغ الزامات به ما راځي نو دې وخت کې تا ته د قسم اجازت شته دې وخت کې ته قسم وخوره ځکه ته په خپله خبره کې په حقایقو کې نو الله رب العزت په دې وخت کې په دې حقایقو باندې انسان قسم وخوري نو د دې محاسبه نه کیږي او کچره دا انسان بغیر حقایقو باندې قسم وخوري نو ګوره په دنیا کې محاسبه کیږي او په آخرت کې غټه محاسبه ده زموږ په معاشره کې یو خبره ډېره عامه ده د کاروبار لین دین والو بایع او مشتری یو شی دی ته پچا خرڅه یی د چا نه اخلي نو د دې د قسمونو سره تعلق نشته چې تو ورته قسم وخوري یا د تاغه قسم وخوري
نو معاشره کې مونږ د یو شی د یو دغه د پاره د خبرې د مثبتۍ د پاره چې انسان یو په یو خبره باندې قسم خوري یو دکاندار دی یو شیخ خرڅه په چا باندې د مشتری ته قسم خوري چې دا شی راغلی په دې دی او هغه شی په دې نه راغلی نو علما ذکر کوي چې دا د دې مبيعي دا سمن چې څومره د واغستل دا شی حرام کو زګه یو خدعه پکې رااله یو دوکه پکې رااله نو موږ تاسو ځان د دوکې نه محفوظ کو زما خپل ذاتی یو ملګری عالم دینو هغه یو بهترینه خبره ماته کوله وای ما ته چې څوک وایي چې یاره دا په دې شي قسم وخوره زه ورته یم چې دا ما لاسې راغلی خو په پته یې په پیسو خرڅوم نو د دې سره د قسم څه تعلق دی که آلی خواله و کنالی نو مهرباني وکړه ما لاسې راغلی و پته یې په پیسو خرڅوم نو خصوصا موږ او تاسو په معاشره کې د بایع او د مشتری د خرڅولو او د اغستلو په دغه لین دین کې ځان د قسمونو نه محفوظ کو چې موږ او تاسو په دې باندې قسمونه نه خورو رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي خدایو خبره د تکوم چې کله په لین دین کاروبار کی قسمی معامله راشي نو ګوره یاد ساتئ هغه کاروبار الله میټاوي په دې یو خبره ځان پوهې کوي چې کله په یو کاروبار کې قسمی معامله راشي قسم دې چې دا پدې دې او قسم دې چې دا پدې دې ګوره قسم بالله درته ویم چې کار خدای پاک میټاوي ګوره ښا رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي بایګان دا یو خبره ته کومه چې کله تاسو جمعه ته راشي خطبه لراشي نو په دې دوران کې دا خبره ممنوع دا بالکل مکوي بیان دغه کې د کچري یو انسان د غړي خواهش لري چې ارزه دي خبري وکما نو بار خپل خبري ممبر لندن خطه کوي مسجد ترانه وځي زګه دې دوران کې چې کله خطیب خطابت کې نو بالکل دغه توجه خبر وتی نو تاسو ته مهرباني وکړئ چې کله مسجد ته راشي یا دغه راشي نو د خبرو نظر محفوظ ساتئ خپل معامله بار ختموي تاسو یقین بالله وکړئ چې څو خبرې کې زما خو ټول مسجد ته خیال لې نو دې دوران کې زما ټول ذهن خبرو تلاړ شي ما چې څه د کتاب نه غتلې هغه زما د ذهن نه میټاو شي نو ډېر غټ نقصان کیږي نو موږ او تاسو ځان د بهر ځای کې چې بیان سٹارټ نو موږ تاسو ځان د بیان اورېدو ته توجه ورکو دا وورو چې دا مولوي صاحب وایي څه په دې باندې خفګان مه کوئ دا ستاسو دپاره ما یو سبق دپاره دا دغه وکړو خفه کېږي به یو هم نه خو دا تاسو زموږ دپاره د یو سبق دی چې تاسو واورئ چې دا مولوي صاحب څه وایي دغه چې قسم دی زه تاسو دپاره لګیم ګورم ما تاسو دپاره بېګا د شپې کتاب ګټلی سهار مې کتاب ګټلی ما ګورې وخت په دې خراب کړی چې تاسو په دې باندې لږ څه سبق حاصل شي چې موږ تاسو آینده دپاره د خپل زندګۍ ژوند په دې معاملاتو جوړ کړو او ګوره زه ستاسو دپاره قسم بالله درته وایم چې ستاسو د کاروبارونو د لین دین د روزګار د کاروبار د ماشومانو د تربیت د زندګۍ د ژوند د دنیا او د آخرت د کامیابۍ سوچ لرم پر رب مې د قسم یې ګوره په دې کې زما یو ذره په دې خبره نشته زه ستاسو خالص دا سوچ لرم چې تاسو په دنیا کې هم کامیاب شئ او په آخرت کې هم کامیاب شئ
نو بالکل مونږ تاسو د خبرو نه ځان محفوظ کو چې کله مسجد ته راشو لین دین د باره ختم کا مسجد ته راشه صفا کینا الله په خپه کیږي او د الله رسول په خپه کیږي مونږ مسلمانان یو رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای دو احادیث مبارک دي چې د قسم خور درې خبره دي اغا کپا غب کی وی کپا غصه کی وی او کپا کب سرت کی وی اغا الله رب العزت عمل تا جاری کوي کاملی کیږي یو طلاق ته که یو انسان یو خزه ته طلاق ورکي کپا دې په غب کې او کپا غصه کې او کپا دا خزه طلاق شو یو نکاح ده که یو سړی لین دین د یو الفاظ د خزه د بالغ خسر الفاظ کوي نو دا عملی کیږي او یو طلاق او یو یمین دی قسم دی که یو انسان په غب کې قسم وخوري موږ تاسو کو معاشره کې دا روټي جوړه کړلا که یو انسان په غب کې قسم وخوري که یو انسان په حقیقت کې قسم وخوري که یو انسان په غصه کې قسم وخوري دا عمل ترازي یو بل احادیث مبارک دی رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای بل احادیث کې څلور خبرې دي نور هم دغه خبره دي خو یو وسره اطاعت ته یو انسان یو خپل هغه وخت د دور کې غلامان نشته خو یو انسان یو خپل غلام ته چې ته په ما آزاد په غب کې وي هغه آزاد نو ځان خصوصا د داسې دغه محفوظ کو د هدايه الفاظ دي زمونږ د زندګۍ د ژوند فقه مسائل هغه به تاسو دلته ذکر کړلی ومن حلف لغیر الله لم يكن حالفا وچا چې قسم وخور غیر د الله نه نو دا قسم نه دی یا کن نبی صلی الله علیه وسلم یا پر رسول الله صلی الله علیه وسلم چا قسم وخور الله ته ډیر محبوب دی یا والقرآن چا په قرآن قسم وخور لم يكن حلفا دا قسم نه دی یا والکعبه چا په بیت الله شریف قسم وخور لم يكن دا قسم نه دی فتاوی محمودیه دا یو فتاوی د زمونږ د مذهب دی لیکلی دی رد المختار لیکلی هغه وایي چې بعض فتاوی وایي چې قسم دی په قرآن باندې خلاصی من فی زماننا لازم نه دی چې مونږه دا شی په معاشره کې لاوکو ځان دې محفوظ کو د خبرونه یو مولا دی وقال العینی عندي ان المذهب یقینا چې په مذهب باندې یو سړی قسم وخوري په قرآن باندې نو هغه څه وایي چې لم یکن حالفا دا قسم نه دی نو مونږ تاسو په قرآن کریم باندې قسم رخنو ها تاسو ته ما مخکې وجوهات مخکې ویلي دي چې دا قرآن کریم د الله کتاب دی د الله کلام دی زه تاته په دې قسم خورم نو دا په قسم په قرآن کریم نشو دا قسم د الله په ذات شو یا یو انسان قسم د مضبوطیا د پاره وایي چې برب کعبه پر رب د کعبه مې د قسمه نو دا په کعبه قسم نش دا په الله قسم ش نو ځان داسې د قسمونو نه محفوظ کو قسم چې خوړل کېږي صرف د الله په ذات خوړل کېږي که د غیر الله په نوم باندې قسم وخوړل شي نو علما ذکر کوي چې دا شرک دی سخت الفاظ سره ذکر کېږي دا شرک دی که یو انسان قسم وخوري چې پستا په بچي په ذات مې د قسم یا ستا د بچي په سر مې د قسم یا د خپل بچو په سر قسم وخوره دا شرک دی نو موږ تاسو به قسم چې خورو نو قسم به د الله په ذات خو قسم به د غیر د دې شزونو د پاره نه خورو چې تاسو ته کم ما په دو جمعو کې بیان وکړو او ځان خصوصا د قسم نو د قرآن د داسې الفاظو نه ځان محفوظ کو الله رب العزت ما او تاسو په دې باندې د عمل کولو توفیق را نصیب کړي او الله رب العزت زموږ او تاسو ژوند
د قرآن کریم او د احادیث النبی صلی الله علیه وسلم د اعمال مطابق د زندګۍ د احکامونو مطابق روان کی. واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین.